په شونډو یې وهې سرپوښې چیچې چې په شونډو یې وهې سرپوښې چیچې کاشکې دغه سر خوړلی قلم زه وای. په سلامونو نیکو هیلو او پښتنه مینه ښه راغلاست درته وایم. تمه ده روغ جوړ او د صحت په جامو کې به وئ. د باران پلس فیسبوک پاڼې او یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، نن د معراج مسعود منګل صاحب خواته راغلي یو. بس داسې یو ناڅاپي بنډار ده، مشاعره ده، نو د دوی نه به غزلونه اورو. سیال صاحب را سره ده، معراج مسعود منګل صاحب را سره ده، ترڅنګ اجمل درد صاحب هم را سره ده. نو د هر یو نه به غزلونه اورو، بیتونه به ترې اورو او بنډار به کوو. نو تمه ده مونږ یې پای تر شیبو پورې وڅارئ او زمونږ یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ او لایک او مخ ته یې هم شیر کړئ درسره. نو سیال صاحب تمه ده روغ او جوړ به وې. په لومړیو کې څه راوړي دي اوریدونکو ته؟ مننه مهر صاحب. په لومړیو کې تاسو ته منګل صاحب ته او درد صاحب ته له زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. هیله لرم چې دوی به روغ جوړ وي. نو مهر صاحب زه به یو غزل ووایم خپل، چې البته نن مې لیکلی ده، نوی غزل ده. د بې خویندو ورونو ټولو ورته پام و، یوه پیغله په محفل کې نڅېدله د پایزیب شړنګا یې څه کوې ظالمه، تړمه اوښکه یې ګریوان ته څڅېدله. زما د قوم او ولس دا لاسته راوړنه پښتنه غربت وهلې ژړېدله. زما د قوم او ولس دا لاسته راوړنه پښتنه غربت وهلې ژړېدله. دوی پراته و د انګورو په نشه کې، منګل صاحب دوی پراته و د انګورو په نشه کې، تر سهاره دا له خوبه زنګېدله. او د دې مخ به له مسکا نه ځکه ډک و، د دې مخ به له مسکا نه ځکه ډک و، هغه بله صحرا هېچ چا نه لیدله. او مننه منګل صاحب، د دې مخ به له مسکا نه ځکه ډک و، هغه بله صحرا هېچ چا نه لیدله. د یو داسې داستان پایله شوله سیاله، د یو داسې داستان پایله شوله سیاله، نه چا ولوستله نه چا یادوله، نه چا ولوستله نه چا یادوله. ډېره مننه کوم. واقعا چې ډېر زبردست غزل دې راته وویله، خوند هم ترې واخیست. وایي زه څه نه وایم ته یې را په یاد کړه، ما دا خپله ځواني چا پسې برباد کړه. وایي زه څه نه وایم ته یې را په یاد کړه، ما دا خپله ځواني چا پسې برباد کړه. نو دا بیت ټول لیدونکو اوریدونکو ته ډالۍ وي، او زه به وروسته نور بیتونه یا غزل یا نظم څه د تاسو سره به شریک کړم. نو اوس هم ورځو د منګل صاحب نه یو خوږ د په خوښه غزل به تاسو ته وړاندې کړي. نو منګل صاحب څه مو راوړي دي، بس دې بنډار کې مونږ ته یې ووایه. سلامونه معیار صاحب محترم. هیله ده تاسو ټول ملګري سیال صاحب درد صاحب جوړ او روغ اوسئ. لومړی درته ښه راغلاست وایم چې زموږ تر درې زموږ تر ځایه راغلی، کور مو ودان آباد اوسئ، خدای مو راوله هر کله راشئ. دا چې یو نڅپي بنډار دی، یو نڅپي سره راټول شوي یو. خوشحاله یم چې بنډار کې را سره یې. نو یو غزل دی، غزل دی وایي چې بیخي ښه نه یمه ګډ وډ مې حالات دي. وایي بیخي ښه نه یمه ګډ وډ مې حالات دي، ژوند را تنګ دی او بې حده مشکلات دي. او بیت چې وایي د خندا هیڅ بهانه را پاتې نه ده، د خندا هیڅ بهانه را پاتې نه ده، یاره زړونه مو ذرې ذرې دي ماتې. او وایي او بل څه نشته بس یو ته پکې اوسېږې، وایي بل څه نشته بس یو ته پکې اوسېږې، که مو فکر دی اشنا که مو خیالات دي. او سیال صاحب وایي ما د خدای خلقت کې یو ته انتخاب کړی، وایي ما د خدای خلقت کې یو ته انتخاب کړی، که نه ښکلي دا واړه کائنات دي. او سیال صاحب وایي ما د خدای خلقت کې یو ته انتخاب کړی، که نه ښکلي دا واړه کائنات دي. او وایي ټول وجود مو سخت دردونو دی نیولی، ټول وجود مو سخت دردونو دی نیولی، اندامونه مو په یو او بل راکات دي. او بیت اخري وایي ستا نازک معصوم یوازې غېږه ورده، وایي ستا نازک معصوم یوازې غېږه ورده، ستا کافر غمونه بې انتها زیات دي، ستا کافر غمونه بې انتها زیات دي. مننه کوم منګل صاحب، ښه ده و آباد اوسئ چې غزل مو راته وویله. نو واقعا ډېر خوندور و. وایي ښه که په تا پسې ناروغ شم او ته نه یې، ښه که په تا پسې ناروغ شم او ته نه یې، ښه نو تا پسې بیا څه وخورم چې ښه شم. نو مننه کوم منګل صاحب، واقعا چې غزل مو ډېر کیف وکړ، ډېر خوندور و. نور به هم څه درنه اورم. نو لیدونکو اورېدونکو درد صاحب هم را سره ده چې واقعا خوندور غزلونه لیکي، نظمونه. نو
د درد صاحب نه هم څه اورو چې څه یې راوړي دي، نو ټول به یې په ګډه واورو. درد صاحب ښه راغلاست هم درته وایم او څه دې راوړي دي؟ ډېره مننه معیار صاحب او معراج مزین سلامونه او سیال صاحب ته او د باران پلس یوټیوب چینل او فیسبوک باندې ټول لیدونکو ته. نو دا چې بنډار ناڅاپي شو نو یو غزل به زه هم ووایم، البته چې تازه غزل دی. وایي چې اوس هم لکه مړ جسد وجود کې مې احساس نه وي، اوس هم لکه مړ جسد وجود کې مې احساس نه وي، مل چې هرستا را سره غم نه وي، وسواس نه وي او پرته له تا مې پورولی ناممکن دی داسې. مننه. پرته له تا مې پورولی ناممکن دی داسې، یا لکه د روغ انسان په تن پورې ښی لاس نه وي او لوی مجبوریت د زمانې دی چې تمثیل یې کوم. مننه منګل صاحب وایي چې لوی مجبوریت د زمانې دی چې تمثیل یې کوم، ډېر کله خندا مې د خوښیو په اساس نه وي او ای ستا له غم د ناروا شي په ما هغه شپه چې ای ستا له غم د ناروا شي په ما هغه شپه چې تلل یم اویستلی د خپل زړه پکې بړاس نه وي. نه وي چې ای ستا له غم د ناروا شي په ما هغه شپه چې تلل یم اویستلی د خپل زړه پکې بړاس نه وي او کړلو مې له لویه لاسه خپل زړګی ذره ذره. سیال صاحب کړلو مې له لویه لاسه خپل زړګی ذره ذره، چیرته به مات کړی چا په دې ډول ګیلاس نه وي. مننه. او د شپې لقلق خو به راویښ شم او چغې وکړم. مننه. د شپې لقلق خو به راویښ شم او چغې وکړم، درده چا ویل د زړه پر هر دومره حساس نه وي، درده چا ویل د زړه پر هر دومره حساس نه وي. ډېره مننه. درد صاحب واقعا چې غزل مو ډېر خوندور و، ډېر له درده ډک و. تل همدغسې بریالي اوسئ، سوکاله او آباد اوسئ. لیونی شوی یو سړی و دا ستا یاد کې نو، پس پس کروټو سپېلنی و دا ستا یاد کې نو، د زړه د درد او اندېښنې په زور ته څه پوهېږي، هغه دې ګوته کې غمی و دا ستا یاد کې نو. د نامعلوم انتظار وروسته بیا د مرګ په تمه، د نامعلوم انتظار وروسته بیا د مرګ په تمه، ژوند د سګرټ هغه لوګی و دا ستا یاد کې نو. او له بېوسۍ به مې د زړه ټولې خبرې وکړې، له بېوسۍ به مې د زړه ټولې خبرې وکړې، تا چې ویل غماز ګونګی و دا ستا یاد کې نو. او موږ به آرامې خاموشۍ سره خبرې وکړې، شاهد مو ستا لاس کې بنګړی و دا ستا یاد کې نو. او چې تر اوسه د وصال خواږه لیدلي نه و، چې تر اوسه د وصال خواږه لیدلي نه و، سیال تر ننه هم ژوندی و دا ستا یاد کې نو، سیال تر ننه هم ژوندی و دا ستا یاد کې نو. ډېره مننه ملګرو، سلامت اوسئ. ډېره مننه سیال صاحب چې غزل دې راباندې واورو، واقعا ډېر خوندور غزل و. بس تل همداسې سوکاله او بریالي اوسئ. د باران پلس فیسبوک پاڼې او یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو دا وه یو ناڅاپي بنډار، نو په وروستیو څو لنډیو باندې خدای پاماني در سره کوم تر څو چې بیا هم کوم بل ناڅاپي بنډار برابرو او د کوم بل شاعر خواته ورځو، نو تر هغې مو په پاک رب سپارم. لنډۍ داسې دي چې وایي زه خو دا ستا لایق نه وم او ورکه پښتو شه میراثي در پاتې یمه، په تناره ولاړې پیغلې او ډوډۍ دې نه خورم، د دیدن وږی دی یمه او په تناره راته یادېږې، په تناره راته یادېږې او ډوډۍ مې سوځي مور مې شنه په لښتو کړمه، ډوډۍ مې سوځي مور مې شنه په لښتو کړمه.